سلام او وخت مو په خیر ګرانو لیدونکو ستړي مشي تاسو ته خراغلاس وایم په دې هیله چې تاسو هم روغ جوړ او صحتمن اوسئ ګرانو خوږو زده کوونکو لکه د تیر په سیر یو ځل بیا زه شازیه سیره ستاسو په درانه چوپړ کې زموږ او ستاسو تیر لوست کوم لوستو آفرین زموږ او ستاسو تیر لوست د اختلافونو حالو کچیرې تاسو تیر لوست از دکړې نیوی کولای شي زمونږ تیرې ویدو تعقیب یا هم وګورئ او بو کچیر په تیر لوست کې یا هم نیوی لوست کې سوال یا پوښتنه لرئ نو کولای شي مونږ سره په کمنټ کې شریک کړئ سمه ده راځو ګورو نن نه لوست یا نو لوست کوم لوست ده تختې ته خ دقت شئ مضمون د ژوند مهارتونه سمه ده موضوع بخنه غختل ټولګی دویم لوست ولسم پاڼه درې دېرشتمه او څلور دېرشتمه سمه ده ګرانو خوږو ماشومانو بخنه غوښتل څه ګټې لري راځئ چې په اړه یې خبرې وکړو بخنه غوښتل هغه وخت کې له چا څخه غوښتل کیږي لکه زموږ ستاسو څخه یو سهوه یوه تېروتنه یا هم یو اشتباه شوی وي موږ تاسو باید څه وکړو بخنه وغواړو یا هم زموږ څخه یو کاس یو ګړی خفه شوی اوسیږي مرور شوی اوسیږي په موږ باندې دا لازم ده چې موږ ورڅخه بخنه وغواړو بخنه څه ګټې لري بخنه د اختلافونو د حل سبب کیږي سمه ده راځئ چې په ګډه سره خپل لوست پیل کړو ولسم لوست بخنه غوښتل موخه زموږ اساس موخه چې ده له بل څخه بخنه غوښتل او بخنه کول دی سمه ده ووایاست له تاسو دوه پوښتنې شوي دي اوله پوښتنه ستاسو په نظر څه وخت بخنه غوښتل کیږي کله چې موږ تاسو تېروتنه وکړو یا سهوه وکړو یا هم زموږ څخه څوک خفه اوسیږي یا هم مرور اوسیږي موږ باید څه وکړو بخنه ورڅخه وغواړو تر څو چې له موږ هغه سهوه اشتباه ایسته شي یا هم له منځه لاړه شي او مرور کس پخلا شي دوهمه پوښتنه د پیښې د ګټو په هکله څه نظر لري دوهمه پوښتنه څه ده د بخنې د ګټو په هکله څه نظر لري چه دی کله چې موږ او تاسو بخنه غواړو یا هم بخنه کوو څه ګټې لري د اختلافونو د له منځه وړلو سبب کیږي او چه مې سره ځي اتفاق او اتحاد مې سره ځي وګورئ او وایاست تاسو یې په لاندې انځور کې وګورئ او هم وایئ سمه ده لومړی انځور په لومړی انځور کې وګورئ د رنګ بوتل چپه شو دلته یو هم زده کوونکی ناست ده او کتابونه دي په میز باندې چې ولاړ کس د رنګ بوتل چه کوي چپه کوي او په مقابل کې بخنه غواړي دوهم انځور د رنګ بوتل د چپه کېدو په خاطر بخنه غواړم تاسو وګورئ هماغه شخص څه کوي له بل کس څخه یا بل وګړي څخه بخنه غواړي ځکه چې رنګ بوتل ورڅخه چپه شو سهوه وشوه اشتباه وشوه او ورڅخه بخنه وغوښتله راځئ درېم انځور وګورو په درېم انځور کې وګورئ تاسو عفا او بخنه ثواب لري دغه دوه وګړي چې دي سره مراور دي یا هم خفه دي او دریم کس چه کوي پخلا کوي بخنه یو بل ته ثواب لري څلورم انځور که څوک له موږ څخه مراور شي باید بخنه ترې وغواړو تاسو وګورئ دوه وګړي دي یو مېرمنه یو سړی ده چې مېرمنه له چا څخه بخنه غواړي د دې سړي څخه ځکه چې هغه مرور شوی دی بخنه ورڅخه غواړي موږ او تاسو باید کوښښ وکړو که چیرې زموږ څخه څوک خفه شي باید ورڅخه هرومرو بخنه وغواړو واورئ او ووایاست تاسو هم واورئ هم له نورو سره شریک کړئ د بخنې غوښتل د اختلافونو د لرې کېدو سبب کیږي د اسلام د سپېڅلي دین له نظره بخنه غوښتل او بخنه کول ثواب لري راځئ بل مخ وګورئ څلور دېرشتم په خپلو کې کار وکړئ په ډلو کې د بخنې غوښتلو پر اهمیت بحث وکړئ او یو له بل سره خپل نظر
شریک کړي. تاسو کچیر په ټولګي کې اوسېږي یا هم په کور کې سره ګډه یا هم یوه ډله جوړه کړئ او د بخښنې غوښتل یا هم بخښنه کول په اړه باندې خبرې وکړئ. وایاست او اړیکه یې ورکړئ. لاندې کلمې په خپلو کتابچو کې د سم او ناسم کار تر سرلیک لاندې ترتیب کړئ. راځئ چې په ګډه سره یې ترتیب کړو. اول سم کار، دوهم ناسم کار. تاسې لاندې عبارتونه وګورئ. بخښنه کول دا څه دی؟ سم کار ده. بخښنه نه کول ناسم کار ده. روغه سم کار دی. مرسته کول سم کار دی. دعوا ناسم کار ده. بخښنه غوښتل دا هم سم کار دی. له زور کار اخیستل دا غلط کار دی، ناسم کار دی. موږ تاسو باید له زوره له چا څخه ګټه وانخلو، سمه ده؟ پلمه کول ناسم کار دی. صبر کول دا هم سم کار دی. رښتیا ویل سم کار دی. دروغ ویل دا څه ده؟ ناسم کار دی. موږ تاسو باید کله چې خبرې کوو دروغ باید ونه وایو، سمه ده؟ په دروغ ویلو سره الله جل جلاله خفه کیږي. زیان رسول ناسم کار دی. کوښښ وکړئ چې نورو ته هیڅکله زیان ونه رسوئ. ځواب ورکړئ. تاسو ګورئ ګرانو لیدونکو، لومړی پوښتنه چې له تاسو څخه شوې ده، تاسو باید څه وکړئ؟ ځواب ورکړئ. کله چې تېروتنه وکړئ څه کوئ؟ ځواب باید هرومرو ورته پیدا کړئ. بخښنه غوښتل او رښتیا ویل څه ګټې لري؟ دوهمه پوښتنه، د دې ځواب باید هم پیدا کړئ. کورنۍ دنده د بخښنې غوښتلو او بخښنې د اهمیت په هکله مو چې څه زده کړي دي نور هم پرې چه کړئ وپوهوئ. ګرانو خوږو ماشومانو، دا ستاسو کورنۍ دنده ده. کورنۍ دنده مو هرومرو په خپل وخت سره اجرا کړئ او ماته په لاندې ایمیل کې راوستوئ، سمه ده؟ نو که چیرې تاسو سوال پوښتنه لرئ کمنټ کې شریکولی شئ او زموږ ویډیو هرومرو لایک او سبسکرایب کړئ، ځکه چې تاسو نور ویډیوګانې په اسانه ډول ترلاسه کولی شئ. نو زموږ درس همدې ځای ته پای ته رسیږي. تر بیا چې زه ستاسو درانه چوپړ کې حاضرېږم، په لوی او بخښونکی الله تعالی مسوارم. ښه وخت او ښې چارې.